پتا جوړی راغلی چپ بیا ریارانی واه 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 شنواری سیب یقینا چې دا زمونږ د وجرو هغه روایت دی چې ګوره مشر په خپله باندې چې څومره هم در غریبي او وسه کېده دا مونږ ته په ډېر څه باندې قبول دی او ماته د دیو د دغه درنوالي په بنیاد یو دوټه پیرا دیږي دا تاسو ته ډالۍ وي چې هو حجره د ټولا د ټول کلی شریکانو ډکې کاسې مې د لالی لالی د کور زینا او د حجرې ګوټه که ګوټه در باندې پریوزانو چې د چیلم نچه د خلکې او خلکې پاتې شینا او په سالنډي سالنډي د چیلم پریخونو زما د سپینې او خلې دینا کنا منل سوالونا او هم د دغه سره زمونږ ډېر محترم جمیل ګل جمیل صاحب د طنز او د مزاح یو نوم دی څنګه چې ما تاسو ته ووي زمونږ د استاتیک بلها بنیاد یا اډانه چې دنو هغه په مزاح باندې هم ولاړه ده دا زمونږ د ژوند خوشحالۍ او خنداګانې زیاتوي جمیل ګل جمیل صاحب او ډېره مننه شروع به د نن لیکلی شوی هایکو نه وکړم چې ارشاد زمونږ د دې دور زمونږ د دور د غښکلي جادوګر دی څومره چې زمونږ په شان په ډېرو باندې سر وګرځاو دی کې غټ لاس د ګولډن پرل د کپنه ښکار دی کې غټ لاس د ګولډن پرل د کپنه ښکار دی نواز لالا خوشاله شو دی شعر یو دوه مزاحیه شعر نه نور دي ارشاد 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 بل څه ته وجو غواړم چې ارشاد تا چې سپیا کا زما د زړه په تبخی دی پراټا پورې کړه زما د زړه په تبخی دی پراټا پورې کړه تا چې سپیا کا مخامخ ته ګواټا پورې کړه او راته ویل پستر ګډون شت دانډې وینېچا راته ویل پستر ګډون شت دانډې وینېچا ناولې پوزا کې زما په لوټا پورې یو ټپای زړه چې مزاحیه ظالمانو بدی وجنم په ظالمانو بدی وجنم په قصابانو بدی وجنم په دوایانو بدی وجنم په ډاکټرانو بدی وجنم بیمار لالي استاد خدای ملګری شي یو بل ټپ یې زره چې لالي استاد خدای ملګری شي ارشاد یو بل ټپ یې زره چې وي یو ور یړه دی رات سره وی هم زړخره دی را سره وی چوکا وګدا دی را سره وی او سبزی تازه دی را سره وی په دې باندې بس تاسو کلی ته درو تازه کلام دی چې هله بسم کاروباری شي سړی هله بسم کاروباری شي سړی چې په میلا کې مداری شي سړی هله بسم کاروباری شي سړی چې په میلا کې مداری شي سړی بیا دې مزه کوي بس ټول عمر نو بیا دې مزه کوي بس ټول عمر نو یو ځل نوکر چې سرکاري شي سره ترېنه واده چې محبوبه بلته شي ترېنه واده چې محبوبه بلته شي سګرټ شورو کې نسواري شي سره رقیباله د سړی بچی شي رقیباله د سړی بچی شي لکه د غوی ورته سیری شي سره خپلونو تیخته ته راوسته یم خپلونو تیخته ته راوسته یم مړه بېخي ته انکاري شي سره او بیا به ورځم پکت کبډې خوچي بیا به ورځم پکت کبډې خوچي بس چې او پاتې اخیری شي سړی او بل شعر دی چې بیخي بخلاص بیخي بخلاص د دې لانجو کنجو شي بیخي بخلاص د دې لانجو کنجو شي چې لیونې شي یا سړی شي سړی او بل شعر دی چې ارشاد ویم چې دا پلار ته کوئی کاپ ته یوسي ویم چې دا پلار ته کوئی کاپ ته یوسي مړه ملګری دې پیری شي سړی
د دې ګرانې خو دې بیا لاس راخلاص وي آها د دې ګرانې خو دې بیا لاس راخلاص وي جانګیر ترين شي زرګار شي سړی واه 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 دا به شي شر دې خاصي شر دې د دې ګرانې خو دې بیا لاس راخلاص وي جانګیر ترين شي زرګار شي سړی او چې سم ډیر رانه تاو راتاو دي آها چې سم ډیر رانه تاو راتاو دي دې د پاره بنجار شي سړی واه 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 جمیل خلق ورتا جی وای بیا جمیل خلق ورتا جی وای بیا جمیل خلق ورتا جی وای بیا لک چې پجی باندې واری شي واه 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 جمیل چې ډیر عزت مننه کومه ملګرو ماته او شیر راي شو وای څنګه چې د مار او د نولینه لګي شمسې څنګه چې د مار او د نولینه لګي دا چې زما او د لالینه لګي واه ډیر محترم شوکت سواتی صاحب ادم فل سکالر د پښتو بخش دکړه کوونکې او یو ډیر خوږ غږ لرونکو اغله شوکت سواتی صاحب راسره نهسته هغه چې راسره څه هم شریکي دا تاسو او دا شوکت دا سی هم نه دا چې دا زړه په زړه کې نه دی پاتې دا سی هم نه دا چې سلام د مې کده نه کوي آه کله نه کله خدای ځان تاوان ته نه ګوري سو آها کله نه کله خدای ځان تاوان ته نه ګوري سو کله نه کله سړی خوې د زمانه نه کوي واه سره شیرونی دم راسره زم زم کوي ارشاد زم داسې خلاص کوم ستا پوګدو آها وګدو وادو چې امیدو نا تړم آها ستا پوګدو وګدو وادو چې امیدو نا تړم د ګل پپانو آها بد شوندو پر هرونا تړم هاي هاي د ګل پپانو آه بد شوندو پر هرونا تړم سپوګدو وګدو وادو چې امیدو نا تړم ډېر ښه شوکت جان د لوپټي پسکي او نیو پغا خوېلې آها د لوپټي پسکي او نیو پغا خوېلې ګلشن تزو خوپکم سو بدلا آها واہ گلشن تزو خوپکم سو بدلا سنا تڑم دا محبت میں پسنا کہ غرزم گنا وہی دے عباسن ہائے ہائے اب تر سو پوری بندنا لڑا آہا دے عباسن اب تر سو پوری بندنا تڑم دگل پپانو بد شنڈو پر ہرنا تڑم دیر ازیر تمہارا کوما شکر جانا یقیناً قدر منو چھ یو ڈیر برن آواز یو ڈیر شہکار کلام دیر محترم عباسن سے وے ک پخپل زردی تیری گنو اور خیر دے نواز لالا ک پخپل زردی تیری گنو اور خیر دے خود بل نہ تپوس کے چکور خیر دے او بس ہم تم رحم دردی دا پات شوی کہ تپوس در نہ سوکو کی چے نور خیر دے ہم دتہ گے سر زمون گے اور دے خیر خیریت مشر خغلی شمس مومن سے تو ورنہ اور کوما چے اگ مین بیہائنڈ دی سین دے چے اورا شمون سر خپل کلام شریک کی دیر محترم شمس مومن سے ربانی افسر افغان او عباسین صاحب تاسو په اجازه چونکه زه اوس د سه فارمل شاعر ذکر یم چې لس پنځل لس کاله مخکې مې شاعری کړې عباسین صاحب تاسو ته پته ده لکه زما یو شعر دی وی غم د غریبۍ په زور اور شلو اها اوس په زړګي موجونه ناراضه واه زه به چې اوس هغه شاعری خوندې کی صحافت را نار سپاتې کړي دی خو یو دودري شعرونه د خپل یو نظم اخیری درې څلور شعرونه دي ما زیګرې زما یو نظم نه زما ډېر خوښ دی کی پورا یو خاکه نگاری غوندې شوې ده دا یې خیری او سلو شیرونه راکړې چې هغه سره شریک کما ارشاد وی چې دا دنیا خورا بستا دا تفاوت تا پیدا کړي اها دا دنیا خورا بستا دا تفاوت تا پیدا کړي یو ماشوم سکول ته روان شي بل لټون کړي په ډیران نو دا نظام کرا بستا وی خو انصاف د سره نه دی اه بدلول غواړي خالقا کې جوړ کړي وی انسان
نو مولا زرم خپل راغه پرورو داسې وې ها مولا زرم خپل راغه پرورو داسې وې غریب چې ستیریږي دا خو دې یو امتحان آها نو ما وې شمس جواب ورکړه فلسفه کې راګیر کړی آها ما وې شمس جواب ورکړه فلسفه کې راګیر کړی شمس دا کې امتحان وی بیا به د پاکستان وا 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 شمس ډېره ډېره لا ډېر زو پوری ډېر زو پوری یقینا چې وی روپۍ کا وړه د خپتول پوره ده لک شیرونه خو ډېر ښه شیرونه د علم او فکر نه ډک ادرمنو زمنګه د نننې غونډې صدر صاحب ډېر محترم زمنګه مشر څنګه چې ما په پیل کې ذکر وکړو د چا د هر آهنګ او رنگ نه چې پښتو ساتي هغه تی بریخي منګه کده پښتو شمس صاحب حواله ورکو اکثر منګه د ډېر لوی دریزونو نه خبره کیږي چې پښتو صدا او پښتو چرته دا او پښتو سدي نو منګه دا ټول خبرې په یو جمله کې راغونډه کو ک تاسو پښتو ګوره او پښتون ویني پروفیسور ډاکټر اباسین یوسفزی صاحب زمنګ سره ژوندې مثال دی اباسین صاحب لیکي چې حالات کراله نه پریک دی په زړونو کې پښتو زمنګ خو بهيږي پر رګونو کې پښتو په ویخه مې احساس او شعور دواړه پښتانه دي په ما خو را خبره ده په خوبونو کې پښتو دا تاسو او دا ډېر محترم ډاکټر اباسین یوسفزی صاحب ډېر مننه افسر اباسین ټول ناول خو د محفل بلل چې دوه خسته بلګي دا ټول شی دی او خاص کر دا ابراهیم شدواری بلل چې هغه دا ټول په تیار ټول کړی په دې کې خاص کر عجب ګل سے پکې خدای را پیښ کو نواز خان په خدای را پیښ کو ټول بلګرو به فل خسته کو ز غزل بطل دی چې پتنګ د ذات په جرګلې لا په لبو پسې واه ها پتنګ د ځان په جرګلې لا په لبو پسې زی رڼا تیر تور په لاس کې په تیارو پسې واه ها واه پتنګ د ذات په جرګلې لا په لبو پسې زی رڼا تیر تور په لاس کې په تیارو پسې زی څوک چې لاسونه تپوي او قدمونه اخلي اها وا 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 خشر دی څوک چې لاسونه تپوي او قدمونه اخلي زبا او لس په پټو سترګو په هغه پسې ځي اها وا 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 څوک چې لاسونه تپوي او قدمونه اخلي زبا او لس په پټو سترګو په هغه پسې ځي او بلګرو کر خبره کا ګسپیناوي بکاو بلګرو کر خبره کا ګسپیناوي بکاو بلګرو کر خبره کا ګسپیناوي بکاو چې په کورسو پسې سوګزي کا په پښتو پسې آی آی وا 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 ها هغه سړی به ها بخا چرته لیوان باتوي آها هغه سړی به ها بخا چرته لیوان باتوي څوک چې د غرونو په طرف په لیوانو پسې زی آها آها او چاچی بلبل پستر گو خوب چری لیدلی نوی آها آها چاچی بلبل پستر گو خوب چری لیدلی نوی نو مجبورن با دزاغارو ترانو پسیز اوه آها دل خسیر چاچی بلبل پستر گو خوب چری لیدلی نوی نو مجبورن با دزاغارو ترانو پسیزی او اس با تاریخ پا اوخ کووینو بانده نلی کما اس با تاریخ پا اوخ کووینو بانده نلی کما چې دا شبلو خاغلی دل په لوپټو پسې بیا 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 اوس په تاریخ په اوخ کوې د باندې د لیکوا چې دا شبلو خاغلی دل په لوپټو پسې او کس کبال لري نو سر کاړو ته ټیګوري سا اها ډیر دا کس کبال لري نو سر کاړو ته ټیګوري سا دلته کې خلک ژوند دي نه بدي په پړو پسې او دا باسین غاړی لراشه چې زړګې دی یخشي ای ای دا باسین غاړی لراشه چې زړګې دی یخشي او په پټګي په سینه تګي او په پسې زی وا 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 پټک د ذات په جدګلې له په لبو په سې زی رڑا تیر تر په لاس کې په تیرو په سې وا وا تیرا چې تمنه کوما ډیر محترم اباسین سے ملګرو یقینا چې دا فیصله به وخت په خپل کوي چې د خبرو څوک د کار څوک دی زمنګ دغه سی وړې وړې غونډې د پیښور هر در لبزو هر ور لبزو خپل د پښتو انګازا اوازه به ور دنیا ته رسو هغه وای چې هر سړی پیدا د خپل خپل کار لره کنه زمنګ هم دا کار دی دغه سی مشرانو په سوري کې با دغه سفروم دغه سی دوامدار وي په دغه شیرونو باندې بندر تر پای تیګ دما چې صد کور او صد یار ضرورتونه ما به خرڅ کې په بازار ضرورتونه د اسمان د فرښتونو معتبر يم خو سړی کړي ګننګار ضرورتونه او زه یریږم محبت برانه هیر کی د اتوار نه
teritoriu ضرورتونه افسر افغان ته اجازه تر کوي خاد آباد او بریالي اوسي.